کله باغچا خپل ایمان دا نن ختم کړای چې تفسیر القرآن دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا پړس بچای هرای و ګل د ګلستان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا خپل ایمان دا او تیر رب نواز بچای تزخکاری بنت سرباز گل زیبا کاری بنت سرباز گل زیبا کاری بنت محمد امیر په مثال درایحان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا نن ختم کړای چې تفسیر القرآن دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا پړس بچای هرای و ګل د ګلستان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا خپل ایمان دا بنت عارف استاد نظارا بنت دیران گلو بهارا بنت دیران گلو بهارا تلچه پر پخر کری جناب یو رحمان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا نن ختم کړای چې تفسیر القرآن دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا پړس بچای هرای و ګل د ګلستان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا خپل ایمان دا شیر علی خان سمرا خوشاله کرم پر کړه زل جلال کرم پر کړه زل جلال د خو پتا سل نعمت کړه مناندا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا نن ختم کړای چې تفسیر القرآن دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا پړس بچای هرای و ګل د ګلستان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا خپل ایمان دا بنت رحمت گل یو گلاب دے بنت نظر گل سنیاب دے بنت نظر گل سنیاب دے گل نرگس تا کرم بالمحمد سلمان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا نن ختم کړای چې تفسیر القرآن دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا پړس بچای هرای و ګل د ګلستان دا کله باغچا خپل ایمان دا کله باغچا خپل ایمان دا خپل ایمان دا بنت خرسان مدام زلکړي
شیر علی خان بچی پڑکا کری شیر علی خان بچی پڑکا کری بنت خیال میر بنت خیال میر بنت خیال میر خو اکیک تزل جبان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا نن ختم کڑائے چے تفسیر القرآن دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا پڑس بچائی ہرائی و گل دا گلستان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا پولے ایمان دا رضا غکانی دا سبقت و سجی تنویر دا ٹول محنت و سجی تنویر دا ٹول محنت و سید رسول مولوی مدخور تسر درمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا نن ختم کڑائے چے تفسیر القرآن دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا پڑس بچائی ہرائی و گل دا گلستان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا پولے ایمان دا کھولے باغی چاکک پولے ایمان دا دا کل نظم اڑاندی کی گی دا جناب ناتخوان حافظ ابرار وفادار سٹوڈیو لا طرفا کلام دائی مولانا الیاس مدہوش پا آواز اڑاندی کی جناب ناتخوان حافظ ابرار وفادار او زمان دا سٹوڈیو او ربطی نمبر یادو ساتھائی 0335 9158 733 والسلام